خدای دې خد د یار د مخه لري لري په اسلام باندې بر مش لاس د کفر. سلامونه خوږو ستړي مشي امیر بې قرار یم او حمید الله سرپروش مې په څنګ کې ناست دی. مسافر وي په خپل وطن کې په لاهور کې مسافري کوي 2-3 میاشتې پس راشي نو منندو یم چې رابطه مو شوه سره ډېر ښه نظم یې راته وویلو او داسې نظم دی که نه چې زموږ د پښتنې معاشرې پکې ډېر تریخ او ډېر حقیقي تصویر دی پکې. نو را سره حمید واورئ او مل اوسئ را سره. ښه ستاسو د بېقرار صاحب په فرمایش باندې دغه نظم ډالۍ کوم ټولو ته چې عنوان یې دی مجبوري خرڅېږي. تورې بلا د بد انجام خوله کې نیولی یم ورتې ورتې چغې وهمه مخ او سر وهمه خو بله ورختېرې دې هېڅ هم نه کېږي. کاش چې وروستی عقل ړومبی وی نو به داسې نه وه د جیل په جال کې خپل ماضي راته تا کړې وایي چې حال دې دا دی مستقبل د دې نه ډېر تیاره دی مستقبل د دې نه ډېر تیاره دی. ټولې خبرې منم او د منلو وړ دي د دغه واړه کشالو شاته صدا چې د مجبورۍ او بېوسۍ لویه کیسه ده. بېوسي داسې چې خپل کور مې نه و در مې نه و مجبوري دا وه چې د پلار سوری په سر مې نه و خپلو پردو راته نظر څه عجیبه کولو سپکې ګڼلم زما تول دي په جامه کولو په چا مې کار نه و نه په دې خوارۍ خفه وم خو چې خفه ومه د مور په بیمارۍ په چا مې کار نه و نه په دې خوارۍ خفه وم خو چې خفه ومه د مور په بیمارۍ خفه وم. ما به د ورځې چې هر څومره مزدوري کوله سمو خوړه پسې د مور مې دوایي کوله پوره علاج نه و مرض ورځ په ورځ نور زیاتېدو بېوسي ورکه شه د لوږې تندې زور زیات بیماري زیاته شوله چار پیسو نه پوهېږم سره لاک لکه هوښیار مې بس نه پوهېږم. ما د بیبي په خاطر هر چاته جولۍ خوره کړه خپلو پردو راله د سوي زړه پولۍ خوره کړه چې هېڅ درک مې د هېچا سره ونه لګېدو سوي زبېرګې مې د رنځورې مور په زړه لګېدو پاره پاره د کلي خان له ډک لغمه لاړم چې قرض به راکړی خیر خان پاره د کلي خان له ډک لغمه لاړم چې قرض به راکړی خیر خان دی په دې تمه لاړم د خان په در کې چې مې خپل رودات د غم تیر کړو خانه غیر خان و د غرض غشې سم تیر کړو پیسې به در کړم خپله خوښه خپل اختیار به کوي خو دومره ده چې یو وړوکی شانتې کار به کوي کار دومره نه دی د برکلي کې پلان کې اوسېږي دی رالو له زما سترګو کې ازغې کار دومره نه دی د برکلي کې پلان کې اوسېږي دی رالو له زما سترګو کې ازغې اوسېږي سره لاک له شوم د بس په منځ کې ون ختمه د بېوسۍ او د هوس په منځ کې ون ختمه د مور زبېرګو راله د سوچ هډو موقع را نه کړه چې و په کار وخت راله هغه مشوره را نه کړه خان تماچه را کړه رسا لاړمه کار مې وکړو هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار خان تماچه را کړه رسا لاړمه کار مې وکړو هېڅ چې مې حق ورباندې نه و پرې ګزار مې وکړو ما چې طلب د پیسو وکړو را ببر شو راته ما درته کله وویلې خان منکر شو راته ستا غوندې خلک زه تړلي خپې او لاس ورکوم په مخه زه ګینې پولس لرم ستا غوندې خلک زه تړلي خپې او لاس ورکوم په مخه زه ګینې پولس لرې په لاس ورکوم شوم را ګزار اسمان نه شومه په کجوره بانډه پرته مې مور د مرګ په خوله کې ورنځوره بانډه په دغه فکر په شتاب تر کوره لاړم خو هغه تلې له دنیا وه چې تر موره په دغه فکر په شتاب تر کوره لاړم خو هغه تلې له دنیا وه چې تر موره رالم په یخ وجود مې د مور ګرمې چغې وکړې د خپل قسمت را باندې لوبې نوې وکړې زما په چغو سرپروشه کلي ولس راغلو چا ناګهانه پکې ویل چې پولس راغلو زما په چغو سرپروشه کلي ولس راغلو چا ناګهانه پکې ویل چې پولس راغلو نه جنازې او نه کفن نه مې د مور خبر شوم جیل جهنم دی او ژوندون شو راته اور خبر شوم که مجبوري او بېوسي په داسې دام خرڅېږي سحر مړخه دی که غریب داسې ماښام سحر مړخه دی که غریب داسې ماښام غزل دی بېقرار صاحب چې تلیار له یاره سر تلیار د یاره سر بیخي خودداره سر خوري دا چا رښتیا ویلي مرغۍ هوښیاره سر خوري په بده لار چې ګرځي په بده چاره سر خوري هزار نه نشته بازار ډېر له ازاره سر خوري شوق د دیدن په تمه له انتظاره سر خوري د یو جانان رقیبان راله بېشماره سر خوري وطن ستا سرپروش بس ستا لپاره سر بسر اور کا
جوړ ترې نشور کا بسره اور کړه جوړ ترې نشور کا پښتون بیدار کا علم پر خور کا زړه مې راټول کا صدا سي زړه مې راټول کړه فکر مې خور کړه هنر ښکارا کړه صدا سي نور کړه مړاوي کا ته دي زما په لور زما په لور کا پښتون احساس می خپل انزور کړه کیسه تمامه د ظلم زور کړه ما پکې پټ کړه اور بل را خور کړه ما سر پروش لا زړګې ټکو